أزيك حجة ودليلا وليس بد من مناسبة. قال المصنف موصل أبعاد ذكر كأجزاء قضية موضوع محمول نسبة دا أبعاد موصل دا تصديق تا نتيجة دا موصل بعيد ذكر چه قضية و أقسام دي قضية و دا موصل بعيد دا لکه قضية و نقياس جوري قضية بخبول و أجزاء و نجوري موصل ابعاد ذکر کر چې اجزاء دی قضیه ته موصل بعید ذکر کر چې قضیه او اقسام دی قضیه دارنګه احکام ذکر کر دی قضایا او چې تناقض ده او عکس مستوی عکس نقیض ده و چې شروع کړه په موصل قریب کې چې قریب موصل تصدیق ته په نتیجه موصل مانا چې رسون کوي نفس ناته کلر علت تصدیق تصدیق ته په نتیجې نو اوس موصل قریب بیانې چې قیاس تا استقرا او تمثیل ده دا موصل قریب دی یعنی دې سره سړی رسی تصدیق ته په نتیجې نويل الموصل للتصديق حجة ودليل موصل في نفس ناتكر سوي إلى التصديق تصديق تبا نتيجة حجة ودليل لا تحجة ويا دليل وي هذه تبرهان وي دې ته قیاس وای دا ټول الفاظ مترادف دي اصل کې حجت لغت په اعتبار غلبه ته وای چونکه دې موصل ترا سړي ته غلبه حاصلېږي په خصم او دارنګه دې موصل طریقې سره غلبه حاصلېږي تصدیق باندې په نتیجې دیو دې حجت ته وای الدلیل ارشاد مرشد ته وای چونکه دې دلیل سره دې موصل سره سریتا ارشاد راځي او دې مرشد ګرځي تصدیق ته په نتیجې دیو جی دلیل ورته وای نو حجت خو غلبه ته وای لغت کې او دې موصل سره سړی غالب ګرځي په خصم په تصدیق ته نتیجې نو حجت ځکه ورته وای دلیل مرشد ته وای ارشاد نه ده هدایت والا نو چونکه دلیل مرشد ته وای ادی موصل سره ارشاد او هدایت راځي د تصدیق په نتیجې دیو جی دلیل مرته وای نو دا حجتم ده او دلیلم ده او دارنګه قیاسم ده برهانم ده د ټول اطلاقات په ده باندې کیږي و دلیل عطف که پا حجت داد فی تفسیر ده یعنی دا دلیل احجت دا مترادفین دی دا عطف تیو برادیف تا پا بل اس پا دی باندی سوال ده
دي کې خو ترادف نشته، ځکه ترادف خو دې ته وایي چې یوه معنا یې الفاظ ډېرې، دلته خو معنا یې ونه ده، ځکه حجت لغت کې غلبې ته وایي، دلیل لغت په اعتبار مرشد ته وایي، نو یوه معنا خو یې نه شوه چې دا ذکر د دلیل پس ته حجت نه ده، تفتې مرادف ته په مرادف دا مترادفان دي. نو مترادفان خو پسه و چې یوه معنا یې وی، هدلته خو یوه معنا نشته، ځکه حجت غلبې ته وایي، دلیل مرشد ته وایي، نو یوه معنا چېرته راغله؟ جواب دلته چې دلته ترادف په معنا د مساوات سره ده. مساوات څه معنا؟ چا باندې چې حجت صادقي، پا دلیل صادق، چې په چا دلیل صادقي، پا باندې حجت صادق. نو دلته ترادف په معنا د مساوات ده، لکه انسان ناطق کې ترادف نشته خو مساوات ده، یعنی چا باندې انسان صادقي، پا باندې ناطق صادق، چې په چا ناطق صادقي، پا باندې انسان صادق. دلته هم دلیل حجت کې مساوات، ځکه دلیل حجت نه بعد ذکر. اوس وليس بد من مناسبة باحتمال او استلزام. اوس دا وایي چې دال مدلول کې مناسبت پکار او دا ضروری ده چې دال مدلول منځ کې مناسبت وي، ځکه موصل الى تصدیق دا دال ده، تصدیق په نتیجه دا مدلول ده، دې کې مناسبت ضروری ده. ولې که مناسبت راینه شي، اول خو مناسبت پکار ده، ته دلیل سره دال سره ورسېږي مدلول ته، دال نه رسیدل مدلول ته دا په مناسبت مبنی دي. اکه دال مدلول کې مناسبت نه وي، نو دال به دال نه شي، مدلول به مدلول نه شي. بل دا ده چې مونږ خو دلیل سره ځان رسو نتیجې ته، نو که چېرته مناسبت داله مدلول منځ کې نه وي، بیا به نتیجې ته ته نه ورسې، نو دال بې فائدې شه، مدلول بې فائدې شه. دیو جی لئے سبود دو میں مناسبت ہے، نشت اخلاصی دو مناسبتنا بین الدال والمدلول، چی دال مدلول کی دو مناسبت ہی، چی دو مناسبت طریقے سرا تا دال نا جان رسوے مدلول تا، وہی لاکہ مناسبت نہیں، نو دال بدال نہیں، مدلول بمدلول نہیں. اس دا مناسبت دو قسم دا، بے اجتمال او استلزام، یا به دا مناسبت تی اجتمالی، یا به مناسبت تی استلزامی. مناسبت تی اجتمال بین الدال والمدلول دا دری قسم ده، کله اجتمال دی دالی پا مدلول، کله اجتمال دی مدلولی پا دال، کله اجتمال دی امر رسالی سی. چې امر ثالیس مشتمل په دواړو باندې. اوس حاصل دا د وجه حسن چې استعمال مناسبت ته استعمال، کله به داسې مناسبت ته استعمال وي چې دال به مشتمل په مدلول وي، په دې طور چې دال به کلي وي او مدلول به جزئي وي، او ته به حال دی کلی دلیل ګرځې په حال دی جزئي باندې. نو کله مناسبت ته استعمال په دې طور باندې چې دال مشتمل په مدلول،
زکا دال کلی وی مدلول جزی وی حال دی کلی دلیل کردی پا حال دی جزی اب کلی مشتمل پا جزی بان لکا پا قیاس کے قیاس کے استعمال دی دالی پا مدلول پا دیتا ورچی دال کلی وی مدلول جزی وی او حال دی کلی تا دلیل کردی پا حال دی جزی لکا مثال پا تاور دال خو قیاس تا لکا مثلا توای البیت مؤلفون وکل مؤلف فهو محدث نتیجه رانا فالبیت محدث بیت مرکب دا دا بیت تا اهر مرکب محدثی نتیجه دارانا چه بیت محدث و دا البیت محدثون دا مدلول دا او دا مؤلف لأنه مؤلف وكل مؤلف محدث هر مؤلف محدث دا كبرى دا دال دا ندلت الدال كلي دا چو كل مؤلف محدث اما دلول چه البيت محدث دا جزي دا حال دی کلی دلیل دا پا حال دی جزی حال دی کلی دا چه کل مؤلف محدث هر مؤلف محدث چه هر مؤلف محدثی نخو بیت محدث شکن دیکھا بیت فرق شده پا دی کل مؤلف ندا استعمال دی دال سب مدلول دال پولیسو مدلول جزی دا مدلول دا البیت محدثون او دال دا کل مؤلف محدثون نو کل مؤلف محدثون پولی دا البیت محدثون جزی دا پولی نا دی دلیل قائم کپ جزی حال دی پولی دلیل سپا حال دی جزی چه هر مؤلف محدثو خو بیت محدثو دیتا وای استعمال دی کلی پا جزی لکا پا قیاس کی کلا استعمال دی مدلولی پا دال لکا پا استقرا کی استقرا کی مدلول مشتملی پا دال مدلول کلی بھی او دال اکثر الجزیاتی کلی مشتمل پا جزی بانے نو مدلول مشتمل پا دال لکا استقرا کے حال دی جزی دلیل پا حال دی کلی یعنی کلی تو معلومی ہے جزی نا نو جزی دال کلی مدلول کلی مشتمل پا جزی نو مدلول مشتمل سے پا دال ذکا پہ استقرا کے جزیات و حال نہ تے دلیل نہ سے پہ حال دے کلی نو حال دی جزی دا دال حال دی کلی مدلول حال دی جزی دلیل کیا پہ حال دے کلی دال نہ دا مشتمل پہ مدلول ذکا دال خو جزی دا اب مدلول کلی دا دال نه دا مشتمل پا مدلول بلکه کلی مشتمل پا جزی مدلول مشتمل پا دال لکه تداوائی چو کلو حیوانین یو حرکو فکو الاسفال ایل تمساح اند المزغ هر حیوان یو حرکو فکو الاسفال فک اسفال چکم دا لاند زنه دیتا حرکت ورکی اند المزغ کل چشخوان پی ایل تیمساح مگر مهای دا حال دی کلی دا ای کلی حال دا سی چه هر حیوان یو هر کفک و لسفل دلیل چه دا دلیل حال دی جزی دا لیان الانسان کذالکا والبکر کذالکا
والجاموشو كذلك دا جزيات دي انسان دا غسي دا فك اسفل تاركة توركي بكر دا سي دا جاموش دا سي دا غنم دا سي دا نقول الجزيات حال تا معلوم چه دا اكثر الجزيات دا سي دي چه فك اسفل تاركة توركي نو دا دي دليل که فحال دي كولي باني چه هر حيوان دا سي دا نقول دلتا حال دي اكثر الجزيات دليل دا دال او حال دي كولي دا مدلول جزينا دي دليل قائم كفا كولي دال ندا مشتمل با مدلول بلکه مدلول مشتمل دا پا دال چه كولي دا تو انسان يحرق فقه الاسفل بكر يحرق فقه الاسفل جاموش يحرق فقه الاسفل دا حال دي اكثر الجزيات دا دي دال كفا دي خبر بانده چه كل حيوان ان کا ذالك هر حيوان يحرق فقه الاسفل نو حال دي اكثر الجزيات دي دليل كفا فحال دي كولي بانده حال دي كولي مدلول شا مدلول مشتمل سا پا دال دکه کلی مشتمل په جزئی اکل اکل دا په استقرا کې اکل اکل استعمال د دال په مدلول نه نه د مدلول په دالی بلکې استعمال په ادوار د امر سالیس سره یعنی امر سالیس په دواړو مشتمل دی لکه په تمثیل کې په تمثیل کې حال دی جزئی دلیلی حال دی جزی دالی پا حال دی جزی اخرى لکه توای خمر حرام دی نو افیون حرام دی نو حال دی جزی چه خمر دا دادی دلیل که پا حال دی جزی اخر چه افیون دی چه خمر حرام دی نو افیون حرام دی نو حال دی خمرو دلیل شد پا حال دی افیونو باندې لیکن دلتا مناسبات دا سی استعمال نده چه دال پا مدلول مشتمل ده یا مدلول پا دال مشتمل ده بلکه استعمال پا ادبار ده امری سالی سره ده چه سکر ده علت جامعه سکر ده دا سکر پا دوارو مشتمل ده چه سکر پا خمرو که ده پا افیونو که ده نو استعمال دی دال پا مدلول نشه آنه دی مدلول پا دال شه بلکه استعمال دی امر سالیس سر نو توای خمر حرام دی جکا لیان نو مسکرون فلافیون حرامون لیان نو مسکرون دوارو که نشادا نو سکر مشتمل سپا دال پا مدلول دوارو بان نو حال دی خمرو دی دلیل کر حال دی خمرو چه دا حرمت دا دلیل سر پا حال دی افیونو چه حرمت دی افیونو دا استعمال دی دال پا مدلول نده آنه دی مدلول پا دال ده بلکه استعمال دی امر سالیس ده اکل اکل بالا کدی استلزامی بین الدال والمدلول یعنی دو که بالا کدی لازم ملزومی که دا کیاس استثنائی ده پا کیاس استثنائی که علاقه دی استلزامی مقدم تالیمج که لکتوه کل مکان دی شمس طالعت فنار موجود نا شمس طالعت ملزوم دا النار موجود دی لازم دا ندو که علاقه دی استرزام دا یعنی مقدم مستلزم دا تالی لر خوش چه علاقه دی استرزامی دو نتیجه ورکه حقانیت تی مقدم نتیجه حقانیت تی تالی ورکه لکن المحط مقدم آکن فقضت تالی ځکه مقدم ملزوم ده تالی لازم ده حقانیت تی ملزوم مستلزم ده حقانیت تی لازم لر رفع دی تالی نتیجه ورکی رفع دی مقدم لیکن تالی باطن فل مقدم اسو ځکه مقدم ملزوم ده تالی لازم ده رفع دی لازم مستلزم رفع دی ملزوم لر ځکه ویلا ولی ثبوت دومی مناسبت نشت اخلاصی یعنی ضروری ده مناسبت بین الدال والمدلول به استعمال مناسبت پکله استعمالی استعمال کله دی دال په مدلول
اکل دی مدلول پا دال اکل اجتمال دیم رسالی سی او استلزامی یا مناسبت تی استلزام ایلی دو که علاقه دی لازم ملزمی وین حسر فی سلاستی او دا دلیل منحصر دی پا دریو که یو کیاس تا یو استقراد یو انتا تمثیل دی او وجه حسر منگوی دی پا اجتمال کی والعمده تو الکیاس دفع دی سوال دی سوال دا چکل دلیل منحصر پا دریو افرادو کی یو کیاس یو استقرار یو تمثیل نو تاسو کیاس اول ولی ذکر کرو پکار دا چی استقرار اول ذکر کرو تمثیل اول ذکر کرو انتا جواب کو ولی عمد تول کیاس عمدہ پا دے دریو کی کیاس وجہ دا چی کیاس کثیر الاستعمال بخلاف تی استقرار تمثیل دوم وجہ دا چی کیاس تصدیق پر نتیجے فائدہ کئی یقینی طور سر زکا حکم دے اکبر پا اوسطی اصغر فرد دے اوسطی نو حکم پا اوسط دا حکم پا اصغر سر نو قیاس نتیجہ ور پی او تصدیق پر نتیجے ور سر حاصلی کی پتور یقین سر پا خلاف سے استقرار تمثیل اب اثر تصدیق پر نتیجے را جی خود زون طریقے سر دیو جو والعمدت والقیاس عمدہ قیاس پس رو خمجھے.